زموخ کور زموخ ټولګای د زده کړو په دې لړۍ کې لا اووم تر نهم ټولګي د مکتب درسونه ریاضی، فیزیک، بیولوژي او کیمیا له شنبه تر سه شنبه هر ورځ په پښتو او دری ژبو په یوټیوب، تلگرام او تجلا ټکای ای ایف انټرنیټي پاڼه کې لیدلای او اوریدلای شئ. بسم الله الرحمن الرحیم. انشاءالله چې ټول زده کوونکي لیدونکي او اوریدونکي جوړ روغ او صحتمند اوسئ. کومه موضوع چې نن موږ وایو هغه د نهم ټولګي د کیمیا مضمون دوهمه برخه ده. اروماتیک اصلا د ارومیت کلمې څخه اخیسته شوي دي، اصلي معنای معطر او خوشبو ده. خو په حقیقت کې داسې نه دي چې ټول مرکبات چې په دې ډله کې شاملېږي هغه معطر او خوشبو وي. ځینې ډېر بدبویه مرکبات هم پکې شته دي، خو ځکه چې اولین ماده چې کشف شوله هغه ډېر خوشبویه او ښه بوی لرله، د هغې څخه یې اروماتیک نوم پرې کېښول، یا ارومیت چې ښه بوی لري. او د اروماتیک نو مرکبات د خصوصیات څخه یو بل دا دی چې حتما باید په حقیقت کې د بنزین حلقه وي. د بنزین حلقه څه شی ده؟ اوس راځو خو مستقیما نو په بنزین باندې وغږیږو چې بنزین څه شی ده. بنزین یوه عضوي ماده او د اروماتیک ډلې څخه ده چې په هغه کې عمومي فرمول سی شپږ اچ شپږ دی، چې په ترکیب کې شپږ دانې کاربنونه دي. په ترکیب کې شپږ دانې کاربنونه دي او همدا ډول شپږ دانې هایدروجن په کې شتون لري. او په یو درمیان یو په منځ کې یوه دانه رابطه خالی، یوه دانه یو نیم گونه رابطه شتون لري. دوه گونه نه ده، یو نیم ده، یو هم نه ده، یو نیم ده. دغه ډول رابطه په دو کې شتون لري چې موږ یې مجموعا په دغه شکل باندې بیا ښیو چې یوه دانه شپږ ضلعي ده او یوه ضلع کم بیا یوه دانه دوه گونه رابطه ده چې پر اصل کې دغه دوه گونه رابطه یو نیم گونه ده او ریزونانس ده، یعنی په دغه ټول فرمول کې د څرخېدو په حالت کې راځي. د بنزین د مشخصات څخه یو دا ده چې په اتیا درجه د سانتیګراد کې په جوشېدو راځي. په نورو عضوي مرکباتو کې لکه په الکول، اسیتون او همدارنګه اسیتیک اسید کې ډېر ښه حل کېږي. ولې؟ ځکه قطبي مرکبات په قطبي کې او غیر قطبي په غیر قطبي کې ښه حل کېږي. غیر عضوي مرکبات مجموعا کې غیر قطبي مرکبات دي، او همدغه غیر قطبي مرکبات هم په غیر قطبي مرکبات کې لکه الکول، اسیتون او اسیتیک اسید کې ښه حل کېږي. په مجموع کې د بنزین د اکسیجن سره د تعامل په اثر کې کاربن دای اکساید، اوبه او تودوخه حاصلېږي. موږ ویلي وو چې هر عضوي مرکب بنزین وي، هر بلی وي، چې د اکسیجن سره تعامل وکا، یا هم وایي چې د اکسیجن په موجودیت کې وسوځي، کاربن دای اکساید، اوبه او تودوخه تولیدوي. اوس راځو په یوه نوې موضوع باندې. هغه وظیفوي ګروپونه دي. وظیفوي ګروپونه اصلا چه دي؟ وظیفوي ګروپونه داسې یوه ډله د عنصرونه ده چې کله په یوه مرکب کې ورنصب شي، د هغو ټول فزیکي او کیمیاوي خواص وربدلوي، او همدارنګه داسې یوه بله معاوضه یا رادیکال ده چې کله نصبیږي یا کله چې نصب شي، د هغو په ترکیب کې بغیر د کاربن او هایدروجن څخه نور ترکیبونه وي. ښه، مخکې د دې څخه نه چې اوس موږ یو ور وظیفوي ګروپونه وایو، یو ور به رادیکال وپېژنو. رادیکال څه شی دی؟ رادیکال اصلا یوه عضوي بقیه ده. عضوي بقیه، عضوي بقیه یعنی چې په دو باندې یو ګروپ نصب کیږي. خصوصیات څه شی دي؟ چې فرمول یې دی CnH2n جمع یو، یعنی کله چې موږ وګورو په دو باندې کاربنونه چې نصب دي، هر کاربن ته باید چې څلور هایدروجن نصب وي، خو دغو ډول مرکباتو ته درې دانې هایدروجن نصب وي. او یا هم ویلی شو چې په رادیکالونو کې یا الکایلونو کې څه شي کې؟ الکایل، الکایلونو کې یو دانه یوه رابطه د کاربن آزاده وي. اوس راځو په وظیفوي ګروپونه باندې غږیږو. دلته یو شپږ دانې وظیفوي ګروپونه موږ لرو. د الکول، ایتر، الدهاید، کیتون، تیزاب او استاک تنه ملان دي. راځو د الکول ګروپ وایي. د الکول ګروپ وظیفوي ګروپ اکسیجن او هایدروجن دی چې یوه رابطه آزاده لري، او هغه آزاده رابطه یې کولی شي چې د یوې بقیې سه، یعنې د رادیکال سره یې نصب کړه. چېرته؟ په دغو ځای کې یې ورک سره نصب کړه. نو که چیرې موږ په یوه بقیه باندې لکه د میتایل په بقیه باندې، همدغه د میتایل په بقیه باندې موږ د هایدروکسیل ګروپ یا د الکول ګروپ وصل کړو، د دو نوم به شي میتانول، او وبه وړي دا الکایل یا میتایل په الکول باندې. راځو ایتر ته. ایتر یو دانه اکسیجن دی چې دوه رابطه خالی لري، او ویلی شو چې دوه دانه الکترون آزاد لري د رابطې د تشکیلولو دپاره. چې شي؟ د رادیکالونو سره. دلته موږ دوه دانه رادیکال لرو، یو میتایل بل میتایل. دا دواړه راغلي په اکسیجن باندې نصب شوي دي. دوه دانې دي، دوه ته موږ په لاتین کې ډای وایو. نو چې میتایل دی، ډای میتایل دی. د دغې بقیې نوم ایتر دی، په آخر کې نوم اخلو ډای میتایل ایتر.
وروسته راځو الدهای ته. الدهای دوه بقیه ده چې یو کاربن دی، دوې رابطه یې د اکسیجن سره، یوه رابطه یې ازاده ده، یوه رابطه یې د هایدروجن سره جوړه کړې ده. د یوه رابطه چې ازاده په دو کې رادیکال نصب کېږي، موږ د میتال رادیکال کې وصل کړی، د میتایل. کله چې د میتایل رادیکال موږ پکې وصل کړو، موږ نو دلته میتانل لرو. چیرته چې الدهاید و د هغو نوم په آخر کې ای ال راځي چې شي میتانل، که ایتان پکې نصب کړو شي به ایتانل. ښه، دلته یوه بله بقیه لرو د کیتون په نامه، عین د الدهاید د بقیه په شکل باندې ده، چې دغې دواړو ته د څه شي د کاربونیل بقیه وایي. خوز کیتون سر ډول د الدهاید بقیه ده، داسې یوه د الدهاید بقیه ده چې هایدروجن یې هم نشته، تنها کاربن دوه رابطې لري د اکسیجن سره او دوی آزاد رابطې لري. دغه دوه آزاد رابطو کې کولی شي چې رادیکالونه نصب کړي. کله چې رادیکالونه نصب کوي، رادیکال موږ چې الکایل ده، موږ دغلته الکایل میتایل نیولی ده. دا میتایل غواړمه چې دلته نصب کړم، یو میتایل دی او بل مې ایتایل نیولی. نو کله چې موږ دا نصب کړل، د دې نوم اخلو، اول به د وړې بقیې یا د وړې رادیکال نوم اخلو، او وروسته به د هغه د غټ، کوم وړ دی کوم غټ، همغه چې کاربونونه یې کم وي هغه وړه بقیه ده، او هغه چې کاربونونه یې ډېر وي هغه لویه بقیه ده. ښه، دلته تاسو وګورئ، دغه د کاربونیل ګروپ دی، دغه دا د کاربونیل ګروپ دی، دغه بقیه دي یا آر دي، دا چه دی؟ آر ده. ښه، نو اوس چې د وړې بقیې نوم واخلو میتایل، د لوی ایتایل، ورپسې په آخر کې مووی چې د دې بقیې نوم دی کیتون، دا به شي میتایل ایتایل کیتون. بله بقیه هغه د تیزابونه بقیه ده، د کاربوکسیلیک اسید په نامه باندې هم یادیږي. او دغلته بقیه کې چې موږ لرو، یو دنه د کاربونیل ګروپ دی، او بل د څه شي ګروپ دی؟ بل د الکول ګروپ دی. د الکول او د کاربونیل ګروپونه چې سره یوځای شي، د کاربوکسیلیک اسید یا د تیزابونو بقیه جوړوي، د تیزابونو ګروپ جوړوي. په دغه تیزابونو ګروپ کې چې دا یوه آزاده رابطه دلته شتون لري، په دو کې څه شی نصب کیږي؟ یوه بقیه نصب کیږي. موږ د څه شي بقیه نصب کړې ده؟ د الکایل. هغه هم د کوم الکایل؟ د میتایل بقیه. د میتایل بقیه چې کله موږ دلته نصب کړو، موږ ته یو دنه تیزاب لاسته راځي، د میتانو ویک اسید په نامه. که چیرې ایتایل نصب کړو، ایتانو ویک بشي، اسید به هم په آخر کې ور سره وایو، په آخر کې یو دنه ی او کاف یا هم آی سی وایو، او ورپسې د اسید نوم اخلو، میتانو ویک اسید. په آخر کې د ایستار بقیه نوبت راځي. د ایستار بقیه څه خلی ده؟ د ایستار بقیه اصلا یوه دنه د کاربونیل بقیه ده، او بله څه شی ده؟ د ایتار بقیه ده. او یا هم ویلی شو چې د تیزاب بقیه ده، خو هایدروجن یې څخلی شوی، ځنې وتلی دی. اوس نو تیزابونه که چه وه، یوه آزاده رابطه و په دو بله که هایدروجن نصب و، خود دلتا په دو یوه که هم رادیکال نصب کی، په دو بله رابطه که هم چه وصل کی؟ رادیکال وصل کی. کاربون دوی رابطه دیوه اکسیجن سره جوړ کړي، یوه رابطه دیوه اکسیجن سره، دغه یو اکسیجن یوه رابطه دیوه رادیکال سره، او کاربون د خپل یوه بله رابطه د بل رادیکال سره نصبوي. نو زه دلته راغلم، دوی بقیه مې په نصب کړي، یوه دانه د میتایل، بله د میتایل. څو دانې شولې؟ دوې دانې. ښایي زه به وایم دای، څه شی و؟ میتایل، دای میتایل. دا بقیه د څه شي په نامه وه؟ دا بقیه د ایستر په نامه وه. نو زه یې په آخر کې د ایستر نوم اخلمه، دای میتایل ایستر. دغه وظیفوي ګروپونه وو چې کله په یوه مرکب کې نصب شي، د هغو ټول کیمیاوي خواص او فزیکي خواص ته توپیر ومومي. اوس راځو په الکولونو باندې غږیږو. الکولونه مو ولوستل چې یوه وظیفوي ګروپ دی چې کله په یوه بقیه باندې یا په یوه رادیکال باندې نصب شي، د هغو خواص ته تغییر ورکوي. اوس موږ دغلته یو دانه بقیه لرو د میتان، د میتایل په نامه باندې. څه شي په نامه؟ میتایل په نامه باندې. دو باندې د هایدروکسیل ګروپ وصل کیږي، د دو نوم به شي میتانول. میتانول یو الکول دی چې په میتایل باندې یو دانه هایدروکسیل ګروپ نصب دی. دغلته کوز مو یوه بله بقیه لرو د ایتایل په نامه باندې، د ایتایل. څه پوه شم چې ایتایل؟ دغلته هم باید چې سی اچ درې وای، دلته هم باید سی اچ درې وای، خو دلته سی اچ درې نه دی، سی اچ دوه دی. هغه د یوه هایدروجن په ځای باندې موږ کمال د هایدروکسیل ګروپ وصل شوی دی. څه شی لاسته راوړل؟ الکول. دو ته به زه نوم وایم ایتانول. کوز هم یوه بقیه لرم د پروپایل په نامه باندې، د پروپایل په بقیه باندې د دغه آخري هایدروجن په ځای باندې د هایدروکسیل ګروپ نصب شوی دی. د هایدروکسیل ګروپ چې نصب شي، یا د الکول ګروپ چې په نصب شي، د دو نوم به په آخر کې ورته کیږدو، پروپانول. دغه الکولونه دي.
ډول ډول متفاوت خصوصیات لري. مثلا میتانول یو ډول الکول دی، ایتانول بل ډول الکول دی، پروپانول بل ډول الکول دی چې د دوی خصوصیات دی، د غلیان ټکی، د ذوبان ټکی، د انجماد ټکی او همدارنګه حل کیدل یې په کومو موادو کې څومره حل کیږي، دغه ټول خواص یو د بل سره توپیر لري. او دلته مونږ یو بل ډول څه شی لرو؟ الکول لرو، د څو قیمته الکول په نامه باندې. څو قیمته الکولونه کوم الکولونه دي چې د یوه هایدروکسیل په ځای باندې څو دانې هایدروکسیلونه ورته وصل شوي وي، دوته وایو څو قیمته الکولونه. زه دغلته یو دانه څو قیمته الکول لرمه چې په دغه کې څه شی نصب شوی؟ یو د هایدروکسیل ګروپ، دوه د هایدروکسیل ګروپونه، درې د هایدروکسیل ګروپونه. د دې الکولونو په نوم ایښودنه کې موږ کوم کار چې کوو؟ اول به د هایدروکسیل د ګروپونو د موقعیتونو ځایونه به ټاکو چې په اول کاربن کې، دویم کې، که دریم کې نصب شوی دی. زه په درې څو کې نصب لرم، خوایم یو، دوه، درې. دا مشخص کوي چې په اول، دویم او دریم کاربن کې هایدروکسیل ګروپونه نصب دي. بیا به د کاربن تعداد شمېرم چې څو کاربونه لرم؟ یو، دوه، درې. درې کاربونه لرم. کاربن ته چې درې دانې وي ورته به یې په لاتین پروپان وي. چه شبه وي؟ پروپان. اوس چې درې دانې الکولونه ورته نصب شوي دي هغه ته وایو ترای. ترای یعنی درې. او چې الکول ورته وصل شوی دی د او ال پاسوان داخلو ورته اول، ترایول. نو مونږ وایو چې یو، دوه، درې، پروپان، ترایول. دا یو ډول څه شی دی؟ یو دانه درې قیمته الکول دی د ګلیسرین په نامه باندې. اوس راځو په ایتر باندې غږ یا په ایترونو باندې. ایتر اصلا که چیر موږ د الکول څخه یو دانه هایدروجن چې دی دغه هم ځنه وباسو موږ ته یو دانه چه لاسته راځي؟ ایتر لاسته راځي. اکسیجن دی چې دوه خواته بقیه یا رادیکالونه وصل کیږي. رادیکالونه مو ولوستل چې یو دانه میتان یا الکان دی چې هایدروجن کمی په الکال باندې. نو تاسو وګورئ دغلته دغه اکسیجن ته دوی بقیه وصل دي، دواړه یو شی دي. د سي اچ درې بقیه دي، د سي اچ درې بقیه د میتایل په نامه باندې یادیږي. د میتایل دا چې دوه دانې دي دای، دا بشي دای میتایل. او چې اکسیجن ته وصل دي دا بشي دای میتایل ایتر. دغه خواته هم زه بل شی لرم، یو دانه بل فرمول لرم، هغه د ایتایل. د ایتر بقیه ده، دواړه خواته د ایتایل بقیه وصل دي، یوه دانه، دوه دانې. نو ما ورته ویل دایل. دا چې د ایتایل بقیه ده دایل ایتایل. او چې اکسیجن ته وصل شوي دي دای ایتایل ایتر بشي. کوز راځو دلته یو دانه بل فرمول لرو. یوه وړه بقیه ورته وصل ده، یوه لویه بقیه ورته وصل ده. په دغه بقیو کې یا معوضو کې چې مونږ لرو ورته اکسیجن خو ایتر دی. د نوم ایښودنې په وخت کې به اول مونږ به د وړې بقیې نوم اخلو چې هغه میتایل دی، وروسته به د غټې بقیې نوم اخلو چې ایتایل دی، وروسته به د ایتر نوم اخلو چې شي به میتایل ایتایل ایتر. دغه ټول ایترونه دي او ځانته خپل خصوصیات لري. اوس راځو د هایدونه او کیتونونه وایو. الدهایدونه مول وصل چې فرمول یې دا دی چې کاربن دوه رابطه اکسیجن، رابطه هایدروجن او د یوه رابطه آزاد وي. نو که چیرې د داسې په دغه آزاد رابطه کې هایدروجن نصب شي، یعنی د کاربونیل ګروپ دواړو خواو ته هایدروجن وي، د دې نوم به شي میتانل. او که چیرې یوه دانه د میتایل بقیه ورته نصب شي، نو دلته دوه کاربونه شول، یو کاربن، دوه کاربونه، د دې نوم به شي ایتانل. او که چیرې د همدغه الدهایدونو په بقیه کې یوه دانه څو کاربونه ورته نصب شي، یوه بقیه چې دوه کاربونه لري، یو کاربن یې خپل دی، یو، دوه، درې. درې کاربونه شول پروپان. دا چې د الدهاید بقیه ورته نصب ده، په آخر کې د ای ال پاسوان ورکول کېږي پروپانل. دا څه شی دی؟ الدهایدونه دي. الدهایدونه په څه شي پیژنو؟ یوه بقیه ورته نصب ده چې په آبي رنګ باندې ښودل شوې او په ښي طرف کې هایدروجن ورته نصب دی. راځو کیتونونو ته. د کیتونونو د خصوصیات څخه دا دی چې همدغه د کاربونیل ګروپ ته دواړو خواو ته بقیه نصب شوي دي. کیدلی شي چې دغه بقیه سره یو شان وي، آر آر وي، رادیکال رادیکال. او یا هم کیدلی شي چې دا بقیه سره متفاوت وي، یو هم په رادیکال ښودی، یو په رادیکال زباغ باندې. اوس تاسو وګورئ دلته موږ یو دانه دای، یو، دوه. دای دواړې میتایل ورته نصب دي. دای میتایل بقیه د کیتون ده، دای میتایل کیتون شوله. او دلته کوز وکړه وګورو، یوه بقیه کوچنۍ ده، یوه بقیه لویه ده. نو دغه وړې ته نوم و اخلو میتایل، د لوی نوم اخلو ایتایل، ورپسې د بقیې نوم اخلو د کیتون بقیه، وایو میتایل ایتایل کیتون. دا د الدهایدونو او د کیتونونو ترمنځ تفاوت چې دی فقط په یوه هایدروجن او په یوه بقیه کې دی.
اوس راځو دې ته چې عضوي تیزابونه څه شی دي. عضوي تیزابونه د نامه څخه معلومیږي په ترکیب کې کاربن او هایدروجن حتما دي، خو دا یو داسې ډول ګروپ دی چې د اکسیجن ترکیب هم پکې شته، د اکسیجن عنصر هم پکې شته. عمومي فرمول رادیکال رابطه سی او او اچ ده، خو هیڅ وخت د اکسیجن او اکسیجن ترمنځ دلته رابطه نشته. تاسو وګورئ په دغه فرمول کې دغه اکسیجن د کاربن سره رابطه لري او دغه اکسیجن جدا د کاربن سره رابطه لري، خپل یو رابطه د هایدروجن سره جوړه کړې ده. اصلا عضوي تیزابونه په یوه بقیه باندې نصب کیږي او دغو خواصو ته تغییر ورکوي او د تیزابونو خواص ورکوي چې تروش وي او تروی تیز دي، مخرش دي او تیز بوی لري او ډیری وخت ضرر رسوونکي هم وي. اوس راځو موږ دلته یو دانه تیزاب لرو د فارمیک اسید په نامه. د فارمیک اسید په تیزاب کې د کاربن سره هایدروجن نصب شوی دی، دغه رادیکال په ځای باندې تنه شای نصب شوی، هایدروجن نصب شوی، فارمیک اسید دی. د فارم الدهاید د اکسیدیشن څخه خلاص تراځي. اصلا فارمالدهاید فقط اکسیجن یو دونه اضافی وک سره نصب شوی دی چې دا بشي فارمیک اسید. ایتیش څخه خلاص تراځي. د مګیو د تیزاب په نامه باندې هم یا دیږي، دغه د مګیو د په خونو کې یا په کوټو کې یا مغزاینه چې جوړ کوي په غارونو کې د د مریانو په هګیو کې وي دا دی یو، او د انداس مریان هم شته چې هغه چیچکا چیچلو په نشونو کې وي، په دغه مریانو په نشونو کې هم شتون لري. د فارمیک اسید ویلی شو چې مریانو د تیزابونه دی یا د مریانو څخه خلاص ته راځي. بل عضوي تیزاب چې وایي هغه اسیتیک اسید دی. اسیتیک اسید ته د میتایل بقیه نصب شوې ده، د سرکې د تیزاب په نامه باندې یادیږي. په 113 درجه د سانتیګراد کې په یشیدو باندې راځي. بې رنګ او بې بویه ماده ده، تیز خوند لري او همدغه سرکه ده چې موږ او تاسو یې په ورځنۍ کې استفاده کوي. خو دغه چې دي تیزابی دي یا موږ ورته ویلی شو جوهر د سرکې، دغه عمومي فرمول دی CH3 رابطه کاربن 2 رابطه اکسیجن رابطه OH. او بل بنزویک اسید دلته لرو. بنزویک ولې؟ ځکه د بنزین په حلقه باندې یو هایدروجن استل شوی او په ځای باندې د عضوي تیزابونو بقیه نصب شوې ده. د عضوي تیزابونو بقیه چې کله په بنزین باندې نصب شي د هغو نوم بشي بنزویک اسید. دا یو دانه اروماتیک تیزاب دی په عضوي تیزابونو کې، یو دانه اروماتیک تیزاب دی. او په 122 درجه د سانتیګراد کې د ویلې کېدو ټکی دی. په 122 درجه سانتیګراد کې ویلې کېدو ټکی دی، یعنی جامد حالت لري په دغه عادي حالتونو کې. ښه، کوم موضوعات چې اوس نن موږ ولوستل هغه شاملېږي د اروماتیک مرکبونه، بنزین او همدارنګه وظیفوي ګروپونه، الکولونه هم ولوستل، عضوي تیزابونه ولوستل، ایتر او الدهاید او کیتونونه هم سره ولوستل. دا موضوعات ټول ښه په یاد کې درسره وساتئ او خپلو ملګرو ته یې هم درسره وستوئ، په خپل کور کې د اکثره تکرار هم کوئ. دا د موږ نننی درس، تر بل درس پورې مو الله مل شه.